Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear student. Nan zamun kam topic de aga plasmolysis de. Chi aya plasmolysis ya deep plasmolysis sate vilishi. No, the first point ki da wai plasmolysis is the process in which cell loses water in a hypertonic solution. Wai plasmolysis chi de da yodasi process de yodasi amal le jikala yo cell chikam de aga water loss ki loss matlab se de water bar to kagi ho hypertonic solution ni aw the hypertonic solution matlab da de chikala pa yo sil ki chikam de water si why agai loss ki sahi da no dit se wale shi dit wale shi plasmolysis diagram ki gurai da yo hypertonic solutions de padi ki water chikam di water پیو سیل کی پویکیول کی واٹر چکر دین لاس کی گئی دی تاسو په نظر را دا واٹر کل دین لاس اند تاسو دا ہائپرٹونک سولوشن دے چکل دین واٹر بار ته وزي او دا سی پلازمولایسس شي وس وی چی د دی ایگزامپل سدی د پلازمولایسس ایگزامپل ی دا دی چی ایگزامپل گدا وی چی کلا د یو مطلب دا دی چی کلا د یو سیننا باہر تو بوزی او اصل چی گندیا شرنک شی لگا سو مختلف قسم ویجیٹیبل چی گندے آغا با تاسولی دلی چی دغا ویجیٹیبل یا سبزیان چی گندے مختلف قسم دین کلا واٹر لا شی نو آغا سے شرنک شی ملاوی شانتی تاسو بولی دلی کنن دغا شانتی وس پدی بل پان کی دا وی چی بلڈ سیل نهم لگا کتاسو گو رئی زمان کی چی کم blood cell red blood cell chikam de chikala hun da dina da blood cell ya blood chikam da dina la shi bar ta uzi no zaman blood chikam de agam shrink shi shrink matlab da lus plant de de ta go rahi de vacuole kam size to pa nazar da shrink shi shrink water ti bar ta uzi de da se de ta le plasmolysis no plasmolysis ta su plasmolysis we da si process de chikala da yo cell na chikam de sakigi water loss ki gi matlab chi gam de khud hypertonic aw hypertonic solution se tawai chi kala payosil ki chi gam de da gina water bahar to usi aga shrink shi da si da hypertonic te hypertonic da ga shanti example le mukhtalif qism vegetable sabziyan ta usi kala da gina water usi bahar to la shi da si shrink shi shrink di da sel di da shi plasmolysis ya یو داسی کنڈیشن ہائپرٹونک دا غنم چی کم دے واٹر چی کم دے باہر توزی سی دا واٹر چی کم دے سی توزی باہر توزی دی تسویلے شی تے ہائپرٹونک کنڈیشن وس دا منگوی چی ہائپرٹونک کنڈیشن ستویلے شی چی دا تاستا یو سیل لے چی کل دا دین واٹر چی کم دے سی چی لا شی او دا غا سیل چی کم دے سی پلازمولیسی شی یا شرنگ شی نو دی تسویلے شی تے پلازمولیسیز وس زمون سرا ڈی پلازمولائسس چکم دے ستے ولین دا چکم دے دا دی ریورس تے منگ بیچ دا غی کی با دا سن لا واٹر چکم دے لاس کی گی او پدی کسو چی واٹر با انٹر کی گی سی دا واٹر انٹو دا سل سیف دا سل بکم ترجٹ سل بسی جی آغ با ترجٹ شی ان دا پروٹو پلازما ایزیوم ایڈ نارمل شیپ پشی سی شو دی دا سویلے شی دی فینامین تا ویلے شی ڈی پلازمولائسس ڈی پلازمولائسس ستے ویلے شی منگا وی ڈی پلازمولائسس چی کلا سیل دا چکم دے واٹر چکم دے آغا سشی انٹر شی مختلف قسم کی واٹر دیتا انٹر شی او سیل چکم دے آسا شی ٹرجٹ مختلف قسم پلانٹ لے یو شیپ پور کی منگا وی لیو پا دی مخ کی دائی کی چی ٹرجٹ ستو لے شی پا پلانٹ کی مختلف قسم کلا چی واٹر کلا انٹر کی گی انو آبا ترو تازہ بائی مختلف قسم شیپ منگتاستا خولے کنن دلتے ترجٹ دا ٹرجٹ تے جی کلا دیتا واٹر چکم دے انٹر شی دی کہ ٹرجڈٹی راشی او پلیکسٹ منگ سے تھیلے چ کلا واٹر دین لا شی دا پلیکسٹ شی ملا ملا وشی صحیح دا دیتا منگا یو مخ کی ٹاپک چ پلیکسٹ او ٹرجٹ سے جی کلا واٹر انٹر شی دس دیتا ٹرجٹ صحیح شون دیتا سویلے شی دیتا ویلے شی ڈی پلازمولائسس سو تھیلے شی ڈی پلازمولائسس چ کلا واٹر انٹر انٹو دا سیل سے the cell become turgid turgid se water kiya ga mukhtalif turgidity ra shi water tar taza shi sahi da de the cell shi the deep plasmolysis there the reverse process de us manga wayu hypertonic solution aw isotonic solution jigande satavele shi
نو دا فرسٹ ون از ہائپوٹونک. ہائپوٹونک ہائپوٹونک مطلب څه دی؟ مونږ ویلو چې کله د دینه واټر دی د انټر کیږي دا دی اوسیل چې کوم دی هغه ټرجټ شي دی ته سیل دی ہائپوٹونک ویل شي. څه ویل شي؟ ہائپوٹونک. ہائپوٹونک مطلب دا چې کله سیل ته واټر انټر شي اوسیل چې کوم دی هغه ټرجټ شي نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي ہائپوٹونک ہائپوٹونک ساری. او ہائفر څه ته ویلی؟ ہائفر چې کله د دینه واټر لاش شي صحیح شي د دینه واټر لاش شي او داسې شي پلازمولای شي یا شرنک شي شرنک صحیح شي. او بوټی چې کوم دی مختلف قسم مړاوې شي دی څه دې ته ہائپوٹونک سلوشن. او بل چې کوم دی ہائسوٹونک دی چې ہائسوٹونک څه ته ویلی شي چې مختلف قسم کی د سین نه بهر چکم دے واٹر او دن نه چکم دے واٹر مقدار چکم دے سیمی ایکویلیبرم کی نو دیتا سویلے شی دیتا ویلے شی آئیسوٹونک. سو تا ویلے شی آئیسوٹونک ویتا ویلے شی آئیسوٹونک. وس منگا تاس تا داوی چی ہائپوٹونک ستا ویلے شی نو ڈیپینی ہائپوٹونک سلوشن ہیو لیس سلوٹ. پدی کی باوی د سلوٹ چې کوم دغه دی هغه په دې کې کمی ځکه سلوٹ چې کوم دی په دې کې واټر دلته انټر شو کنه واټر په دې کې سیوا شو او سلوٹ چې کوم دی عادي کې کم شو. بیا و چې ہائپوٹونک سلوشن کاز د سیل بیکم ټو سویل بی بیکاز اٹ پروموٹ د شفټنګ اف واټر انټو ایم. و سیل چې کوم دی اسې سویل فی سیل سویل مطلب شي بڑا شان دی سایز شي صحیح شو د سیل د دې ٹرجټ چې کوم دی. او بل خبر دا کې چې کله دي ته واټر انټر شي نو دا څه شي د دې سایز چې کوم دی یا د دې سایز کوم دی ټرجټ شي فلیکسیبلټي په دې کې راشي نو ته سیل دي ته ہائپوٹونک. او د سلوټ اماؤنټ په دې کې کمی ځکه چې دي ته واټر شو کله واټر از انټر شو نو دې سلوټ کم مقدار چې کوم دی هغه کمی او د سالمون چې کوم دی واټر دی او د واټر چې کوم دی تعداد په دې کې سی وای. وس ہائپوٹونک څه ته وایي؟ د سلوشن هیو مور سلوټ صحیح شو چې په دې کې به سلوټ سیوا شي ځکه چې دې نه به واټر سالوینټ چې کوم دی بهر ته وځي صحیح ده او لیس سالوینټ به شي واټر دې بهر ته به مخه وځي نو په دې کې به د سالوینټ لکه مطلب سالوینټ څه ته ویل ایچ ٹو چې کوم دی واټر دا سالوینټ دی. بیا دا وایي چې ہائپوٹونک سلوشن کاز د سیل ٹو شرنک بیکاز اٹ فل د واټر آؤٹ آف د سیل. وایي په دې کې د پوائنٹ کې دا خبره کوي چې ہائپوٹونک سلوشن کې په مخه د دینه واټر چې کوم دی بهر ته وځي مختلف قسم سالوینټ سالوینټ سره واټر د دینه بهر ته وځي نو د سیل سایز چې کوم دی هغه شرنک شي شرنک صحیح دی. تاسو د ہائپوٹونک سلوشن. اوس بل زموږ دی ہائسوٹونک چې پای کې د سلوټ او سالوینټ مقدار چې کوم دی ایکولی. سو ہائپوٹونک سلوشن کانٹین دا ایکول کنسنٹریشن آف امپرمیبلز سلوٹ آر ایدر سیٹ آف دا میمبرین سو دا سیل نایدر سویل آر نا شرنک. چی سیل چی کوم دی هغه نه شرنک کی او نه به سویل ځکه چې په دې کې د سلوٹ او د سالوینټ چې کوم دی تعداد چې کوم دی سیم شي چې څونه واټر دی وځي دونه واټر دی ته انټر کیږي نو دې ته څه ویلی؟ دې ته ویلی شي ہائسوٹونک. دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي ہائسوٹونک. ہائسوٹونک تاسو نو ته پوښتنه چې دا څه شی دی چې تاسو به ووایئ چې په دې کې به دا ایکول کنسنٹریشن د سلوټي ایکول کنسنٹریشن به دا سالوینټي چې څونه واټر د دې نه وځي نو دونه واټر به دې ته راځي او دا به نه شرنک کیږي او نه به سویل کیږي ځکه چې آیسو مطلب دی سیم صحیح شو. نننی ټاپک چې کوم دی هغه بالکل ایزی وو چې مونږ په دې کې ورسره سری به ووایو چې پلازمولایسس چې کله یو سین له واټر لاشي ہائپوٹونک سلوشن کې او مونږ تاسو ته چې ہائپوٹونک مطلب څه دی دلته تاسو ته مونږ وایي چې ہائپوٹونک چې کله د دینه واټر چې کوم دی سالوینټ چې کوم دی مخه د دینه بهر ته وځي او د سلوټ مقدار په دې کې کم شي نو د ہائپوٹونک سلوشن دې ته ویل شي پلازمولایسس چې کله یو سیل چې کوم دی هغه شرنک شي ولې شرنک کیږي ځکه چې د دینه بار بار واټر چې کوم دی هغه وځي. بل مونږ وی ڈی پلازمولایسس دا د ریورس پروسیس دی د پلازمولایسس چې کله واټر انټر کیږي صحیح ده سیل چې کوم دی هغه ټرجټ شي پروتو پلازم چې کوم دی خپل یو سپیسیفک شیپ چې کوم دی هغه دغه په نامې تا ڈی پلازمولایسس ویل شي. ہائپوٹونک ہائپوٹونک آئیسوٹونک. ہائپوٹونک مطلب دا دی چې کله دینه واټر چې کوم دی سکیږي انټر کیږي ہائپوٹونک.
او ایسوټونیک مطلب هایپرټونیک چې کله واټر بار ته وزي او سیل چې کوم دی هغه شرینګ شي. ایسوټونیک مطلب څه دی؟ چې په دې کې به سونه واټر وزي دونه واټر به دې انټر کیږي په دې کې به پلیکسټی. نو زمونږ ټاپک چې کوم نه بالکل آسان. نو تھینک یو فار واچنګ. جزاک الله والسلام.